وما مماتي او داسې مرګ هم او خاندانی مرګ یا د بچو مرګ یا د علاوه مرګ هر لمحه زما او زما د خاندان او زما د امت ټول د الله د رضا د پاره یو رسم یو رواج پکې نشته ټول خبره هغه دی چې د الله حکم دی د الله هدایت دی په دې عمل کوم لله رب العالمین الله د رضا د پاره ملت محمدیه دا د ملت ابراهیمیه عکس جمیل دی دا داغه هغه پرتو ده داغه سوره دی داغه تشریح او توضیح او داغه وضاحت او تشریح ده د تیرې جمعې کې ما درس کړو چې الله پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي یو داسې کس چې هغه ته الله پاک ظاهره ورکړي خرچه ورکړي مال ورکړي تلای راتلای شي سفر او د سفر خرچه پر داستول شي رحله وسرای سورلی وسرای انتظامات ورسرای چې هغه دا رسي ال بیت الله ته ولبي حجه او دا سره قصدن حج نه کوي قصدن دا اراده نه کوي د حج دوام نه کوي د حج لپاره کوشش نه کوي نه پیسې جمع کوي نه دا فکر کوي نه دا جنون پسند راولي نه دا عشق پسند راولي نه خانه کعبه د قتل او ذوق دی حرم پاک کې یو ځل را کوزنما بڑا مکه مکرمه کې بڑا منزل نه لاندې کمرې ته رالم دلته کسان ناستو او بس هغه سیګریټونه لګولو او ګپې لګولو د بلخوا د جمعې اذان شوی او د جمعې خطبه شروع وه زه ورته وشوم ما ویل چې راځئ د بیا مونځ ودرېږي او د خطبې آخر دی هغې مولوي صاحب ته زه حیران شوم او ما نه خفه شو د دې ایمان هم خرابېږي اعمال خرابېږي جمعې خرابېږي او حج او مناسک خرابېږي لږ مخکې لاړم بیا پرې راته شوم راځئ که نه راځئ چې د جمعو خرابېږي مناسک به خراب شي حج عبادت به ټول متاثر شي خانقاه به مخامخ ده او خطبه شروع ده او نږدې ځای دی هغې بیا ماته مولوي صاحب ته ځه بس موږ راځو بیا لاهم او جواني هم وه او څه داسې ولغلې هم وې بیا راواپس شوم توبه بیا هغې راته ووې ته د حج خبره کوې ته د حج د خرابي خبره کوې ته وایې خطبه دې ختم کړي فوت کړي ته وایې ثواب دې ختمېږي و هغې ما ته ووې چې مونږ چې حج ته راغلو ته څه خبره مونږ د خولې نه مه وباسه مونږ چې څه خوړلي دي هغه مونږ وخوړل بیا به داسې کار نه کوو حتی که نه شم ویلی توبه مو وکړه په جلا راغلم ما د خدایه پاکه دا خلک دې راڅخه راوستلي دي او بیا محرومه دي د عبادت نه د مونځ نه د جمعې د مونځ نه د خانقاه د قربت نه الله په برګاه کې د سجدې نه د خیالګاو دا سیر دی دا تفریح ده دا مزې وی دا به خوندونه وي دلته به ډمتوب وي دلته به ګډاګانې خبر داسې نه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان کوي خبردار ولم حجه دنیا شته دولت شته پیسې شته وسایل شته او د دې باوجود نه د حج دعا کوي نه د حج اراده کوي نه خرچه لګوي نه منډه وایي نه دعاګانې غواړي الله پاک پیغمبر فرمایي فلا علیه ان یموت یهودیا او نصرانیا وذلك ان الله تبارک وتعالى يقول الله پاک پیغمبر فرمای ځای که يهودي مړ شو او که نصراني مړ شو او که د خپل مړ شو د ټول مرګ به یو شان کوي دې دپاره د حج تمنا کوئ د حج دعا کوئ حج دپاره ژړا کوئ بیا دام ده چې چا د حج دعا نه وغوښتله حج دعا یې نه کوله حج دپاره ژړا او ماتم نه کولو د حج دپاره فریاد او الله په بارګاه کې ابدیت او اظهار دعا یې نه کوله دم خطرناک دی خطره دا ده یهودي هو که مرې یا نصراني هو که مرې یا به عیسائی یا نصراني یا به هغې سره یهودي یا به هغې سره مرګ راځي هغې په شان الله پاک دې تاسو مونږ ټول دې نه محفوظ وساتي دومه خبر چونکې دا مبارک ایام شروع بشي د ذوالحجې اوله عشره دا ډېر مبارک ایام دي ډېر ښکلي ایام دي دا د ذکر دا د عبادت دا د تلاوت دا د خدای پاک پیغمبر باندې درود دا د مراقبه دا د فکر آخرت او اعمال صالحه ایام دي لکه رمضان کې ثواب دی
دا سے پدے مبارک میاس کے ثواب دے دام دے مبارک ورز دے دا یاد ساتھ کہ خدای پا بارگاہ کے دا اللہ پاک خپل دروازہ چاہتا نہ بندے گی اللہ پاک رارا چاہتا نہ بندے گی اللہ سر مذاکرات چاہتا نہ بندے گی اللہ پاک سر ملاقات چاہتا نہ بندے گی ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلائیں کسے راہ روے منزل نہیں اللہ پاک رب ذوالجلال دروازے 24 گھنٹے کھلو کی دا مبارک رجدی مبارک ایام دی دا دے پہ حوالے سرا حدیث رات یاد شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو صحابی رالو کہ پیغمبر طالب دے کہ پیغمبر شاگرد دے عاشقدار وفادار دانسار داسپار اور پورا ایماندار دے خانالو دا روانو پلارے کے پیغمبر راتلو بخ کی او باغ رالو دا کدرو باغ دے یا نور سبنی دی یا نور ثبوت دی آکی چرندو چغیدو دا مرغانو آوازنو دا مرغان دا بچو آوازنو دا سڑے ورطاو شو نوجوانو طالب جانو ورطاو شو آخوا کہ اوخوان ورلو سادر پلاس کو برا اوخاتو دا مرغانو بچی پراتو اگر طور راکوس کر اور پخپل صادر پلاتاؤ کو اور صادر کے بند کر اور روان دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترا روان دے فضان صادر اچولے دے لاندے پراس کے رومال دے اور رومال کے ورطا مرغان والا بچی دی تاکہ رومال راتاو کردے اور روان دے فضیلاس کے دیوالے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترالو سلام بیارزو کو خیر خیریات تپوزو کو پیغمبر ورطو فرمشیا دا اللہ سے پٹکلے دا سے چل دے ساوازن راتلت دا مرغان دا بچو اکشار چاگی راتلے پیغمبر عرضو کو استاد جی پتے دا ونو پتے لوئی باغ کے راتلما اور دا مرغانو دا وزنو دا غید بچو آوازنو پی ورغلم دا طول پچی میرا اوچت کر دارا سردی اور بیارا اطلم زچر اطلم من برا دا دیمور مرغا اگا خبر شوا اگر ما پسر برابر روان دا دخپلو بچو اگا سیکورٹی کئی حفاظت کئی سوکری کسی اور چاکداری کئی اور دین علاوہ دا دی اگا حراست کئی اور روان دا دیکھو آخوری کلمات را کوزش کئی وچت سی دا موری دا بے خرار بے تاب بے چین بے حال بدالا دیر زیادہ پراگندگالا یا رسول اللہ جگہ مور دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم برتاوگے خبچیا تا دا سوکا دا خو مور خو پدے دیرہ ناشنا طریقے سرا کہ مینائی نو دا خبرم ہوکا استاد چی یا باتا خیال رالو دا مور ورسارا دا او پمارا روان دا ما دا صادر واچولو او بچی اختارشول او دا مور پا موٹا وراوا چولا زان راوخ ورزلو بچو باندے ما شالا نتلا آخر ما صادر پراتاو کو تور میں بند کرن جارا روان شم دا دی مورم پکے دا پیغمبر ورطے دا شیکولاو کا صادرہ خوکا چو دیتا مور بلانا شی دیسا دیتا بسا خوراک موراک رالی دا صادر کلاو کو بچیم دی او مور ورطا ڈٹ کے ناسا دا نا دیکھ وادی نا اخ وادی نا اولاد پریک دی اولاد میانا دا یواز نا پریک دی اولاد گرفتار دے دور سرازان گرفتار ہو اور ناسا دا لوزی نا زنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمین دا مور دا خپل اولاد عاشق دا محب دا پہ مین دا مور دا زلٹ اکلے دی دا بزان مر کی اولاد نجدہ کی گی بچیا دا بیا پا دے رومال کے بند کا خپل زیتا آتا وروالا خپل کور کے کینوا خپل جالے کے کینوا مور پا دری سنبھالے کے اور تراشا دا ہننا حلتا ایک دا دالتا کینوا دیا لارو واپس حالتا کینولو حالتا کی خودلو واپس رالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطاوی بچیا زما طالب برورا صحابیہ قربان دسم وفادار جانسار عاشقدار دا مور مینہ دیولی دا او جی املی دا مور عشق دیولی دو وی مولی دو دا مور لا اولاد سرا محبت دیولی دو وی مولی دو وی ما دا پلوی خدا قسمی دا اللہ دا رحمتنا دا اللہ دا عنایتنا دا اللہ دا مغفرتنا دا اللہ دا محبتنا تک کروڑ چند خدای تگرانے خپل گناہگار بندہ اللہ دا دے لکہ دے تخپل بچی گران دی
اللہ پاک تا داغینا کروڑ چند گرانے ہر مسلمان زما امتی چی کلمہ فیل دے گناہگار دے فاسق دے فاجر دے بدکار دے بد عمل دے لیکن اللہ منی کہ اللہ قدرت منی کلمہ منی اور مصبح بندی کئی احکام سر ترسائی نقل کئی اصل ترسدر رسو نقل کئی اللہ پاک تا زما امتی اخپل مسلمان دا دے مورتا لگا اخپل بچی پہ گران دی اللہ پاک تا دا انسان مسلمان دا دے 1000 کروڑ چند گران دی دو مبارک ورځو کې ولې بل لار شته به د خدای درځانه بل پناهګاه شته بل خدای شته بل د خدای د مقابله طاقت شته مشکات شریف حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه په غزوه کې روان جهاد ته او یو ځای ته ورسېدل هلته کې قبیله و خاندان و پورا خلقو هغه خبر شول چې ملمنه راغلل دیم داسې په داله راته دل ګوري خیمې مې وې لګېدلې ځلي او یوه زنانه لګیا ده انغره یې کېښودلې دی لا دې اور بل کړی دی او روټۍ پخه کی داغی برابر کی پتیغ نیالی کنا دا ارتضا سے مخ کسی دے بلخو معصوم بولو کے معصوم اگر غیق کے دے بلخو ہوا رخ دے خوشی او دا اور سولت دے خوا دے معصوم طرف تا زن راو غرزائی دا دیر بیتول اور بیت دول اور بیت تحاشا آنن فانن خل معصوم کیا سرا ہوا رہی اور نے بچکئی اور دا لمبو نے بچکئی اور دا تو نے بچکئی چیز ما بچی تا تکلیف نو رسی دا تا خبر چلے دلا چاورتے دا خو پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم اغین تپوسو کو اغین منگا مسلمانانو اور پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم المکلبرہ ہو لیا دا خوشحالی خبر دا چل محمد صلی اللہ علیہ وسلم حسن اتفاق سے نظر کر آخلے دے دے خز پیغمبر تا استاد جی یا رسول اللہ دا میں بچے دے اور شولے پہ راضی ززان فضوم و خدای بچکو ماں پر دنیا کے امور دا سشتا چاہے خپل بچے اور تو ورس گئی قربان شم دے صحابی اور دے خزش دا خبروں کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستر کے دو اوہ کنے ڈکے سے پل کے جھکا دی سوچ کے لارو دے خز سوال اور داغے جواب پیغمبر سرو ایک خبر دم دردناکا چه پیغمبر زلو اون لرزدلو او پچلا شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرمائل تا مورے اور دا مور دا تقاضا دا چه مو خپل بچے پور کے نہ برداشتائی اور تا نہ برداشتائی اور میں ساتھے ما دا پا خدای قسمی ما دا لو خدای قسم دے چه سمرفتا تا مورے لخپل بچی سرا محبت دے اور میں بچ کے اللہ پاک تانا کروڑ چند زیاد تخپل امت سرا محبت دے اللہ پاک با تخپل پیغمبر امت پور کے نہ غرزائی اللہ چھ لا الہ الا اللہ نکارو کی یا پشر کی مبتلائی اللہ پاک کی حفاظت گئی اللہ پاک کو بچ گئی دا اندازہ خلی دغا دا وزی دی چھ دغا روی کہ من بخودے تا نو جاڑو بیا بکل جاڑو بیت اللہ تا خلق روان دے اور تپوس کے چیزی سنگ لاسو اول بسکا حکومت دعا بخارو امام اعظم ابو حنیفہ کا یو عازم حج تروان حاجی
دا درخواست وکړو زه چې داخل شم او په مکې مکرمې ته اوله به کومه دعا غواړم ما خو اورېدلی دي چې سره یوه دعا وغواړي الله پاک خامخا قبلوي په اول نظر خانه کعبه کتلو سره زما چې په خانه کعبې نظر راشي زما دا زړه غواړي چې یوه دعا غواړم خو ما خو ډېرې دعاګانې دي دا غواړم که دا غواړم که دا بله فیصله نشم کولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل تر یو دعا وغواړه هغه دا ده چې په آرام سره حرم ته داخل شه سترګې دې لاندې خپل تلبیه وایه او چې نږدې راغې او لبیک وایه او بیا چې نږدې لاړې او نظر چې اوچت شي په ټول خلاف په خانه کعبې باندې ستا نظر رالو دلته ودرېږه لاره مه بندوه کنارې ته ودرېږه دلته درود ووایه او ژړا وکړه او خدای ته ووایه خدایه ما مستجاب الدعوات وګرځوه ما مستجاب الدعوات وګرځوه الله ما مستجاب الدعوات وګرځوه داسې کس مې وګرځوه چې د هغه هره دعا قبلېږي دا یوه دعا ده دا به خدای قبوله کړي ته به د الله په بارګاه کې دغه یوه دعا کوې دا یوې کې ټولې دي ستا هره دعا به قبلېږي الله دې ټولو ته نصیبه وګرځوي دا یو هېڅ خبره ده جدا خبره ده ناشنا شیخ الحدیث حضرت مولانا صاحب ملک شهید رحمت الله علیه فرمایل بن نوری صاحب مولانا یوسف بن نوری صاحب ډېر لوی محدث مصنف او محدث العصر ډېر لوی مقام علمي حوالې سره ډېر لوی عظمت دی مولانا مې حرم ته داخلېدم مولانا بن نوری صاحب ولیدم مولانا صاحب ملک شهید دی یو ځای و زه یې د لاس نه ونیولم او زما یې سهاره واخېسته بادي یې درنه وه ګوډو یې کار نه کولو قدم مې نه شو جوتلی او را روانو بیا به طواف کولو بیا به طاف کې به ګرځو صفا مروه وه دا ټولې خبرې او زه ورسره و ما د لاس زه چې ولیدم ما ته وږې ته لاس واچولو او زه یې سهاره شوم او بیا چې لاړو او مولانا صاحب دا بنوره صاحب ودرېدلو او دعا یې کوله خدایه ما مستجاب الدعوات وګرځوه دې کې د هغه په خولې ټکي راغلل خدای پاکه زما د عمر ته وګوره زما د قدم ته وګوره زما د ګوډو ته وګوره زما د بدن ته وګوره تا د محبت نظار شم تا د انتخاب نظار شم دا ستا احسان دی زما خدایه زه دې بنده یم او ته مې خالق یې او دې بیمارۍ کې زه راوچت کړم محبوبه بس که که نه د دې قابل چېرته یم ګناهونو نه ډک یم سراپا نشان و عصیان یم خدای بیا مې راوچت کړې او بیا مې راوچت کړې اوس د اوچتولو یم اوس د تللو یم اوس د ګرځېدلو یم اوس د سجدو یم اوس د مطاف یم اوس د صفا مروه یم اوس د عرفات یم ما قدم ته وګوره ته مې بیا راوغواړې ته مې بیا راوغواړې ته مې بیا راوغواړې بس که که نه مولانا صاحب ملک شهید وی چې ما ورته کتل داسې وایي داسې مناجات دی او داسې مذاکرات دي لیکن بیا کوشم دا د خدای نیازبین دی محدث دی شیخ الحدیث دی او محدثین استاد دی او منلی کس دی انور شاه کشمیری شاګرد دی چې څه خبره کوي دی نیازبین دی خدای ته وایي دی ویلی شي ناز کوي الله سره مذاکرات کوي مناجات کوي دته دا حق حاصل دی دا ولی الله دی دی او د خدای د دې خپل مذاکرات دي او مناجات دي او بیا مې وکتل بیا هغه دا دعا شروع کړه خدای پاکه ما مستجاب الدعوات وګرځوه ما مستجاب الدعوات وګرځوه الله پاک دې ټول مستجاب الدعوات وګرځوي یکم ذی الحجې نه د حاجیانو مشابهت او د هغې نقل به کوو ویښته کټ کول حجامت کول دغه ورځو کې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت دی د حاجیانو سنت دی یو قسم گویا کې حاجیانو سره حجاج کرام سره مشابهت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ذوالحجې نهم تاریخ شي عرفات ورځ ده په دې کې یوه روژه کېښودل ذوالحجې یو روزه کې خودل د مبارک ایامو کې
1 साल के रोजों के बराबर अजर सवाब मिलेगा। अल्लाह तो नसीब कर दे, रहमत दरवाजे खोलो दी। आओ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चाहे अवश पर इबादतों को, एक रात की इबादत अय्याम अशरा जिलहज में, एक रात की इबादत मुकम्मल शब कदर का अजर सवाब मिलेगा। शब कदर सरा बराबर दे अल्लाह के तोड़ पके नसीबों कर सही और सोरा व आमीन। आओ बर रवायत दे चिदा नहम रमजान रहम जिलहजे दारो जा चिदा के खोदला यौ काल मख के दन्ना और यौ काल रातुल के दन्ना तो गुनाहों अल्लाह पाक सगीरा गुनाहों दर्तमाफ के और तोबत होगा प्रदेश पे के अल्लाह पाक कबीरा गुनाहों दर्तमाफ की और सगीरा गुनाहों दर्तमाफ की तो टोल गुनाहों कफारशी नहम तारीख का सहर ना जर लसम तारीख पोरे माजिगर पोरे अयाम तशरीक दी पते के तकबीरात वाजिब दी पहुंचत आवाज सरा पजोश सरा पोबले सरा जे शौकत इस्लाम गालिब सी दद पर शौक पर मोहब्बत पर मिले और बच्चे के वाले जे काफिरान और शैतानान दागे गोगुन पर देवश लेगी जुमरा पर शौक वाले जनाना रो और बजरे के और सरे पर शौक और मोहब्बत सरा यह जो कुल अंदाज के दा तकबीर पर शुरू कर दा हर मुज़फस दा वाजिब दी वाजिब वाजिब आहिस्ता पढ़ना रोज पजरे के वही सराय दा खिलाफ सुन्नत दे अलल ऐलान वेल दगा द पैगंबर सुन्नत दे दा खबरा कुल मलगरी कोर गई कुर्बानी मसला दा द कुर्बाना निसाब 52 तोले चांदी 52 तोले चांदी 80,000 सलपा 80,000 पिज्जा 80,000 रुपये दा जोड़ेगी कम सरी सरा 85,000 रुपये मालियत भी नुपागाबाद कुर्बानी वाजिब वाला बल मुंह दखल को यो गलत तरीका दादा जो कुर्बा सरदार सी और वाली या पकेबरा खवाच या बिजवाली कमजोरा लाखेरा और देर बेकारा कि मामूली ने वजन नस्ती बर्दाश्त तोले पुलिस रास्ता सिंगते रही खत ताकतवर शेखला खुले शेखला खुदा पलारे वर्के फखर पे गवा और अवाली और तो खानदान तर कुर्बानी की खबर नहीं कुर्बानी से तो कुर्बानी पता हुआ जब बला और तो सराय न मुताबिर के नियत न के कुर्बानी न ले सके वाला का नियत न दे करे चा का पारा कहे जागा टाइम दे न दे करे कुर्बानी न कहेगी दादे ख्याल सरा दे खबर ख्याल वो चाहता है या दबी मत कवई गुस्ताखी मत कवई ये और खुदे पता सुरारी रारी इंशाअल्लाह काबतुल्लाह तबोर से पैदा से नहीं कि पैगंबर करते हुए हरम मदनी के गुंबद खजरा तो उतरेंगे पैगंबर करते हुए कुर्बानी दरबार वाजिब हुआ दब दे न कोला दरुद दरबार लाजिम हो दब दे न कोला और मुझ पाबंदी में दे न कोला तो लोग के आखिर के बरसे रसे दले दस्ता हालो उस मात्रा गले पर हराम हो पर ना गलत हो पैसों पर कुर्बानी न की सिर्फ पैसों कुर्बानी न की गला डाका और तो धोखे पैसे पर कुर्बानी न की कुर्बानी रिस्क हलाल इज्जत कमाल सरावर कवई दा कुर्बानी ला दासने जी पैगंबर रोज़े मुबारक के तौर से के और पैगंबर दमना खवाले काबे किस्मों से जाओगे गालिब काबे किस्मों से जाओगे गालिब शर्म तुमको मगर नहीं आती मौलाना शाह मोहम्मद अहमद से हिंदुस्तान ट्रेल आलम दे पर जवाब करे मैं इसे मुंह से का बजाऊंगा अल्लाह दे तुल सही मैं इसे मुंह से का बजाऊंगा शर्म में खाब को मिलाऊंगा मैं इसे मुंह से का बजाऊंगा खुदा का टोल जगह दुआ कबूल है के मैं इसे मुंह से का बजाऊंगा शर्म में खाब को मिलाऊंगा उनको रो रो के मैं बनाऊंगा पैगंबर को बारगाह रिसालत और मुआजे शरीफ के जरा मैं तो रो रो को उनको
उनको रो रो कर मैं मनाऊंगा, अपनी बिगड़ी को यूं बनाऊंगा। अल्लाह पाक तो था हज बैतुल्लाह नसीब की कुर्बानी तौफीक नसीब की खज खज पला कुर्बानी ला बला से सरद रो सरदी वो काली वर सरदी बार पशान पे ना सदा नता ता इजाजत दर गए और ना पल कुर्बानी गई दागे पल हप वजूब दे दा से सड़े दे जागा सरा दा मिकदार पैसे दी बाग पल कुर्बानी वाजिब अल्लाह दे दुआ अमल तौफीक नसीब की वाखिर दावाना।